اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا سورة البقرة پر آیات مبارک کے اللہ پاک فرمائی چی تاسو امداد غواڑے پا صبر سرا او پا مانز سرا او صبر امگران دے و منز امگران دے مگر کم خلق چی دا اللہ نے یریگ ناوی تکران ندے آسان دے منز یا اهم عبادت دی او پنځه بناګانې د اسلام دی پانچ بنای اسلام په دغه پانچ بنای اسلام کې دویم نمبر مونځ دی. پیغمبر علیه السلام د اسلام یو مثال ورکړی دی بني الإسلام على خمس أبادي دا إسلام پا پنزو سدونو دا جو قلشن دا إسلام پا پنزو سدونو او بیا تشبیح پیغمبر علیہ السلام دا خیمه ورکلی دا یو تنبو و خیمه چی لگی نیو بانس وقت دا منس کی لگی یو سلور وقت عرفون تو لگی نو په دغه پنځو بانسونو باندې دا خیمه او دا تنبو ولاړ دی. په دې منځ کې چې کوم بانس ولاړ دی که دا وغورځېږي نو دا ټوله خیمه راغورځېږي، او که منځ والا بانس ولاړ وي او د اړخونو یو بانس وغورځېږي نو خیمه غورځېږي نه، خو ناقصه شوله، په یو طرف باندې کږه شوله. پورا فیده چه خیمه سوا اغا پورا فیده با نحاسیدی و دا منظمه بانس شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد عبده و رسوله و رنبانه چه اسلام پی بناکی گه و مرکزیس دنی را نغدا شهادت چه لا اله الا الله دا اللہ نے غیر بل سے دا عبادت لائق نشتا، اور محمد عبده و رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بندرے اللہ نرے دا اللہ بندرے و رسوله اور دا اللہ رسول دا زرن بدا خبر اوکی اور پجب بدا اقرار اوکی زرکی ہوئے جی یو اللہ عرص کی چاہتا محتاج نہ دے نہ تمام کائنات نظام دا یو اللہ چلائی او دغا اللہ دا عبادت لائے او دغا اللہ دا طرفنا محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے دا اللہ بندہ لے ان پا ذلکی یقینو کا او ان پا خلے اقرار کا بس تو مسلمان شلے او دا دا خیمے منظمی رکن لے منظمی بانس لے جدا در نزائد ایش دویم ورپسیر و اقام الصلاة من قائم اول ندا کلمی و یلن رستو بدنی عباداتو کی اولنی مند اول احب دا نور حکمونه څومره چې دي نو دا الله پاک برالیږل د جبرائیل علیه السلام په ذریعه باندې پیغمبر علیه السلام ته به حکم کېده، که د زکات دی او که د روجې دی او که د حج دی او که د جهاد دی، دا نور ټول حکمونه الله پاک د جبرائیل علیه السلام په ذریعه رالیږلي دي. خو د مانځه حکم دا پنځه وخته مونځ چې موږ کوو نو د دې پنځه وخته مانځه دپاره حکم براه راست الله پاک دی، منځ کې واسطه جبرائیل نه دی. شب معراج کې پیغمبر علیه السلام
دا بیت الله نا بیت المقدس پوری او دا اغزین بیا اسمانون تا او دا اسمانون نبرا چی کم زی پوری اللہ وستا اغزین پوری دلیدی قدرش کبانده دا دیر مخلوق عبادات پیغمبر علیہ السلام اسمانونو کے فرشتے سب قیام باندھی دی طول عمر قیام کی اور سب رکوع باندھی دی سب سجدہ دی اور سب قیدہ دی اور ہر عبادت دا پیغمبر علیہ السلام وقت شو دا فرشتو عبادات پیغمبر علیہ السلام وقت کر نہ پشب معراج کے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا پینزن ونزونا تحفہ کے ورکے دا با امت تا حکمو کی دا پینز وقت منز بکے ایک کم از کم دو رکاتا دا سہر دی دا ما خام دری دی ما از پخین ما زگر ما از پخان سلو رکاتا دا دین علاوہ نفلی منزل مشتا نکل او امتی دا پیغمبر علیہ السلام دو رکاتا رکی نو دا اوو اسمانونو دا فرشتو چه سمر عبادت دی اقوم رسوات تا دید ورکاتا دا پیغمبر علیہ السلام امتی دا اللہ پر دید او پا دی از مکہ کی دیون توب ورنو نیغ ولاری دی دی چار پایا نتوب ورنو پسلو رگولی باننے فسلو رکھو جی کم زناور دی فرکو بانی دی آد آسے چھے لیر دی ازمہ کی طور جک دی مثال پر طور شمشتے ہو گورا ور جک دی دا سنور ہم دیر مخلوقات شتا ندا پسیج دی دی غرون کو گورن دا پقید دی ندا ازمہ کم طور مخلوق پا عبادت کی مشغول دی بزمہ کے مخلوقات لگیا دی عبادت کی وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُصَبِّحُ بِحَمْدِهِ داسی یوشی نشتا جغب دا اللہ حمد سلانوی ولیکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاس دا غیب تسبیحو پر عبادت ہوئے گئے نا نلا بزمہ کے چکن مخلوق دی دیم عبادت کی نبندہ چکت برکات لپلو کی یا قرضو کی عطاو کی قضاو کی پدے دو رکاتا تمر سواب اللہ در کئی لکہ دے ازمک تمام مخلوقات کی پر عبادات کی لگیا ری دا اسمان تمام فرشتی پر عبادات کی لگیا ری استا پر دو رکاتا کی دمر کمال شتا دا منز اللہ پاک فرض کرے ری پر مسلمانان ہوا دے اکلمی نرس تا دو ایک فرض دے تا بندن گناہوں نم کی ری یو فرشتی دی جہوی گناہ نکی لا یعصون اللہ ما امرہم دا فرشتی نا فرمانی نکی دا اللہ پا چکم حکمت اللہ کی دا غیب پورا پورا تابداری کی حکم پزیر ہوئی نا فرشتی پاکی دی اور من دا تا سطور گناہ کو سوک لگو سوک دے سوک پتہ سوک کارا پور گناہ گا خدا میں اقدار بے فرقی سوچ پہ لگے گناہ کی سوچ پہ ڈے رکھی اور سوچ بے پٹا کی اور سوچ بے اخکار رکھی دور گناہ داری ادا خبر اپی رہے میرے علیہ السلام فرمائے رہے کل کن خطا اون تاسو کل خطا کاری کل گناہ داری تو خیر الخطائین التوابون یا بہترین خطا کار اگر جلب ہو گو باس بے او گناہ داری تو جو توبہ دے او اس طرح پدے توبہ بے اللہ پاک معافی کرے اور توبہ دا سے شیرے کہ اتائب من الذنب کم اللہ ذنب لہو توبہ اس تن کے دا گناہ نبی آدھا سے پاک لے لکھے کہ دا گناہ کرے ہو نرا نرا کبیر گناہ ہو نا غٹ غٹ گناہ ہو دل با توبہ با سے بغیر توبہ نماف کی اور صغیر گناہ ہو نا وار گناہ ہو نا تو منزل را روان چی میں یو یو قدم چی اخلے پدے یو قدم دے درجہ اوچھا تشکلہ پدر قدم دی نیکی کو نکلے شلا اور پدر یو قدم دی گناہ معاف شلا پدر یو یو قدم کی منزل جرا دے تو دا برکات دی
جنيكي در لكي فديد لما أكي درجة در مجتي فيو يو قدر هذا من الزبر أكتش أو جي فكور كي ودس جاردان أوكي أو جمعت در عروان شي در نفل در پار رازي نفلي منزلا بحديث مبارك كي رازي بمثال دا سيدة كتش احرام دي اتر و عمره لرواج كور دي ودس جاردان أوكي اور نفل منزل رازے لکچے عمرے لگا را روان چھے اور چھے کورد جان تیار کر اور فرض منزل رازے دا سیدھے لکچے احرام دے اتر و حج لروان چھے حج و عمرے لروان ادھر لوی قسمت گوار لچارا پیسو اس نے کی گو چاسا پیسشتا نصیبی نشتا چلاشی دار مسلمان خواهش دی چه صاحب حج لو عمری لو دیده در خلق و صبر و شاق و لغاشی و مخخوات دوئی در دعا درخواست و توکی و چه واپس راشی استقبال لی ورشکی و بیا و درخواست که چه در کل دین را لو دعا را در دقیل کم مگر چه کم بند کور که عدد جاردان کور و دی جمعت تر آوارش مفت که صواب اللہ پاک ورکی نظر منظر پنیت چرا روان چنو ام نیکی دا اگر نور گناہونا دا ندا سے رجی کی پڑے منز باننے کہ پیغمبر علیہ السلام یو زل دا خزان پا موسم کے دا یعون اللہ تے اونی ولا اور ویق وزولا دا غیر دیر پانے رو دولی دے پیغمبر علیہ السلام تفتوز گئی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ابو ذر سب کو ایشو پڑے گا کوئی کوئی نہیں وہ دول اتنا ہوگو رہا چی دا لحظا ماؤنی ولو دا ما او سندلا تولے پانے تیرا بردے رہے یو مجددار چی منزل رائشی آدی منزل کی دا دقا صدا شن گناہ نبی اللہ رہے دارے دارے یو مجد برکت دے کہ تر از آلم حضور کے سمر برکت بے اور چیزا پیمزا وقت منسو کئی تو پیغمبر علیہ السلام مثال بے لے ویدہ یا کس دا کور مخطا یا نہر بے گی اور دیکھ پکی پیمزا وقتا غسل کئی نو پدہ بخیر پاتیش مرگری وی نا دو پاتی کی چی کن بندہ پیمزا وقت منس کئی اور پدہ پیمزا وقتا منزا باندے پدہ بحیث خیر پاتی نشی دا گناہ نو خیر باتی اللہ پاک نصرائر وعلو على گناہونا تالے پدے منظر پا آداسا پا قدمونا پدے مات کی اگر تپا استفارا جو منظر کی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب وعبو دروس اللہ استغفر اللہ استغفر الله زد الله نبخنا بوارد بغدش استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه زد الله تلويري زما ربري تطول گناه نبخنا بوارد هر فرض من چوت ندا تدري دلوه نتا هر وقت توبو باسي ما قد گناه نبا دي ماشو وارد پا قدمون و پا چاردان و پا ما زد قرار ان الحسنات يذهبن السيئات دا نیکی چیری نو دا دا فضیل ریکی مافی بکی او کچر تا گران گران کارون در تا پیخشو سسختی و مصیبت در تا پیخشو نو دا سختی و دا مصیبت پا وقت هم منزو کا او پا دی منزو بانے دا اللہ پاکنا امداد پا گوارا بیا تدا اللہ امداد گورا تتا تبا سنگر آنسی صحاب اکرام وقت چبا کلس مصیبت را آئے ناغی ودا اللہ نا امداد غستو فمانزا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فا اخصور و سفر اکو یا دلو تسو اطلاع قلار ویزوید وفات شو لأخنا كشو أدركات من ذيوكو دعوة إنا لله وإنا إليه راجعون
همدغه واقعیت سره بیا شوی ده ورور دی وفات شو بیا د روح نه راکم شوی دی او دوه رکاته لمونځ یې کړی دی او د الله نه امداد غوښتی دی د کور د بنده د مرګ خبر چې راشي زړه بی قراره شي بی ارامه شي په دغه ځای کې قرار په څه باندې دی الله نه امداد غواړم لمونځ دوه رکاته لمونځ او پیغمبر علیه السلام ته چې بس سختي او تکلیف مخې ته راغله دوی به دغه داسې کول یقین غواړي او اخلاص غواړي نو بیا ستا مصیبتونه او تکلیفونه بالکل ستا مخې ته به راځي نه او رکېږي به ختمېږي به په کوفه کې یو تاجر او دخل کو پہ دیر زیاد اعتماد ہو ناغل و خل کو قبل مالو نمور کو یو جے نبل جے تا اوڑا رفا مال بے ورکو مدد تجارت ان کو فدخل کو امانت دن با ہم ور سرم یو زل دے چلتا تا سفر با میروان یو زے کی ہوتا یو سړی مخکې نه راغی تپوس ته کوي چې چېرته ځې وی پلاني ښار ته ځم نو هغه ورته وایي زه هم پلاني ښار ته ځم خو پیاده تللی نه شم نه که ستا خوښ وي نو دومره پیسې به زه تا له درکړم نو په دې اوښ به ځم ده سره سور شو دواړه به ځو هغه ته یې ډېره خبره ده نو ځان سره سور کړم دوارا روان دی یو ځای ته ورسېدل هلته دوه لارې راغلې چې دوه لارې راغلې نو دا تاجر عامې لارې ته مخ کړی دی روان دی نو دا په لاره چې کومه سورلۍ مېلو شي نو دا دوی په دې لار مه ده په دې بله لار باندې لار شه دا اسانه ده او دا نږدې ده هغه ورته ما ته دا لار معلومه ده او ته ما ته معلومه ده اسور لے وقتی ما تا معلومه دا وصانه دا یقین پروت و وصر روان شد از دالا اصانم نوا و نزدیم نوا دا پیادشت و بیوان و فزنگل ختمی دا دا و تو لار نوا دا دا خاص مقام پا اولا سیده نا غصور لے چلن سم اسور لے نوا دا تاجیلی دو ککر او تول رو استواتی بس اس کشان وجنم دے التا نورم مڑی پراتے ندا تاجر وطوئی ما سر اچھا سمرا مال دے دا مال واخلا دا اوخ ابو آخلا بس تا خود اگر غرض دے نما ولی وجنی وجنم ما مالم واخلا اوخ ابو آخلا ما پرے دا چھ سمرا او وطوئی نا اول دے وجنم رست با مال اخلا دا تاجر پوه شو چې اوس مې د خلاصي درک نشته خامخا مې وژني نو ورته یې ښه چې ما وژنې نو لږ غوندې صبر وکړه چې یو دوه رکاته لمونځ وکړم بیا هغه سړي وخندل چې ستا ډېر ورونو دوه دوه رکاته لمونځ دلته کړی دی زه تم ورسره یو دوه رکاته لمونځ تم وکړه خو تادي کوه وی دې ما ده ته ودرېده منزه شورو کو پجرا دی جڑا کئی موز کئی آپا مانده کی وی اما یجیب المضطر اذا دعاہو و یکشف السوء و یجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون دا آیات تلاوت کو جڑا دیکھو سرے و لان دی تابی کوا منزر خلاص کچھ دی دویم رکات کی بیا اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء تاسو سوگ دی چې د یو مصیبت زدا او د پریشان حال انسان فریاد وکړي او امداد ورسره وکړي دا سوگ دی بغیر د الله وی دویم رکات کی وکړ وی دغه وخت کې په سورلۍ سوړ یو سړی راغی
او پسره د اوسپنه چوپیلا او پلاس کې میزره چې هغه چمک کوي او چې څنګه راورسېده نو دغه غل سره یې پنیزه و دغه دوکه باز غل پنیزه و پورې راپورې پکې نیزه ننوتله او دې تاجر مونځ ختم کړه چې ورته وکتل نو دعا یې ورته وکړله چې الله دې تا سره ډېر ښه وکړي په دې داسې وخت کې په دې سختې او تکلیف کې ته راورسېدې او تا زه د دې غل نه خلاص کړلم ته څوک یې ناغه ورته وي زه د ام یجیب المضطر غلام یم تا دا آیات ویلې دی ام یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء آیات دې ویلې دی او زه د دې آیات غلام یم چې څنګه تا وویل زه الله راولېږم فرشته وم او هغه غل یې مړ کړ دې اخلاص ګوره دا د دوه رکعته لمونځ چې دوه رکعته په اخلاص باندې کړي دي او د اخلاص والا لمونځ د هغې د برکته الله فرشته راولېږله دشمن یې ولا ختم کړ دې اخلاص که داسې هر قسمه ته سختي او تکلیف درته مخې ته راغې نو د الله پاک نه امداد غواړه واستعینوا بالصبر والصلاه وانها لکبیره دا مستر دا شاشان کار نه دی او دا سخته کې صبر کول دا مسال کار نه دی الا علی الخاشعین مگر کم خلق چې دا الله نه یریږي په دې کې عاجزی وي په دې کې خشوع او خضوع وي دا الله یې رفقی وي او مانځ ته توجه برابر نو دا شي خلق ته مونږ ګران نه دی خشوع او خضوع والے اس په منځ کې خیال کړه چې زمون په دې منځ کې خوشي او خوشي شته زمون دا زړه برابر پزې دي او کنه پزې نه دي نیت خو کړو خو بیا رضا نه خبر نه وي چې من کوم دی کې ته مونږ دا شو کا په داسې طریقه وکړه چې دا ټول دنیا تا ته روښکاري د دې نه توجه پټ کا یو الله ته توجه کا ته موږ داسې طریقې سره وکړه نو بیا ګورو چې دا ټول جهان ستا دی که نه دی او موږ خو نیت تړلې دلته ولاړو خو په غله کې چېرته بل بل ځای کې دی یو سړی لمونځ کوه په مانځه ولاړو وی مجنون لیوني را روان و د دې لمونځ ګزار مخې ته تېر شو ګړندی تېر شو ویدیو صلی سلامی کرده و مجنون دیواز رو چه بات رئی گا مجنون راو کرده وی خلق وی چه تلی ونی نو ما نمان اللہ و اس ما اومان اللہ چه تا پرشتی آلی ونی و مجنونی ما منسکا تا دمانا کتر آلی اول را آتی ما قتلی لی بری نا آتی ما خوری لی کل چه تا دمانا خیتر دیلی تیری دی تو ایچه ما نیلی دلی ته په منځه ولاړ ما زه ولاړم تا مې ولیدلې خو ما خو لیدې او دې تا لمونځ کو چې تا ضرور وکړه هغه ستا دا لمونځ هم نه شي زه خو د لیلا په عشق کې نو تا نه وینم نو ته د الله په عشق کې ته ناشکر یې یو تورې ښځه په عشق کې خو د لیلا په عشق کې تا نه وینم چې ته ولاړې ما نه لیدلې چې تا لمونځ کو کله زما څه کار چې ستا مخې ته تېرېدل نو دا لالا پایش کو ما تو دی لري نو ته دا الله پایش کې ما سر دی لري ته دا الله عاشق نه نو موږ توجه سره وکا اخلاص سره وکا هدل هم شو چې دا موږ دې کوي او دا خلق کوي دي چې او فلانه سو نو خپل موږ کوي سو ما پته را جوړ باندې موږ نه کوي په دې خیال باندې خلق مخکې موږ نه کوو او دا اوګده اوګده رکعتونه دې مکاو د خلق موقع په اخلاص موږ کوو کتا ته شو کولار دی هم کتا ته نه دی ولاه او اخلاص سره توجه سره موږ کوو یو پیر شه چې هغه باندې خپل ګوزینه کول او دې خپل چې پرونه به کول دا هغه پیر شه په شهرت خوشو هر چا ته خبر چې ډېر لوی بزرګ ولی الله الله تعالی شهید
یا بادشاه نه اگه بیان عقیدت من شد بادشاه بطل آتی یا جل والا بادشاه دعوت ورده کسی اگه مالا لڑوڑه کرن هم مالا راشد دیره نخری ایپی اکرده نظر زمان داکو مواقع کو او بادشاه مینتون اکرده پڑی ام مینت ساره پیم واقشتو پھر سے وہ ڈوڈا لگا پھر سے چلا لیا معاشم زیر ور سرا بادشاہ دیر زیاد انتظام کرے خپل خپل تو ہم نے تیار کی اور پھر سے اپنی اردوب دو رکاتوں نے زور ور کرے خلق پہ انتظار ہو پھر سے اردوب دو رکاتوں نے سڑے وقت پس چلے مندنا فارغ شنو بیاورا رہے ڈوڑے تکین از یون آرے یا تنوڑے آرابشتے اب اصلا سے خوب بادشاہ پی سیب دا تو گئے انتظام ماتا لکھا رہا کہ پہ یہ نوڑے ہے ایدو مرے نا اوکھلا سے وہ مینتو تکی دینا نا یہ تین نا من اللہ علا خلے کی اور من شعروں اس کی دا نوڑے یا تو نوڑے خون اور من تو عام سکتو من لہ اللہ رزق راکی تاغی من نوڑی اور من تو نا دنیا دا خلق و پشان تو آمون نکر جا رو اپنی خیخ لگو دقا نوڑے یا دو نوڑے پس علی ریش گئی بادشاہ حقیدت من دین نورم زیادہ شد کہ سیف تو پچو بز گئی کہ یو نوڑے دو نوڑے آدھا تم رو دوب در اکاتو دے جا خدا تنہ دے رسی بل بس دا بادشاہ رزین نا وقت تکور در آگے نخد تو ایل شاب روڑے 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 شاب روڑے روڑے کون سڑے گئے تکلفی نقد تو یل اشابہ ڈوڑے اور اوگے میں ادھر لگے مرم اما شن زید میں غلطی بابا باچہ خطا لڑے کل کل تو آمون تیار کری اور دیر مزے تیر نا بڑے پڑھو بھی بنان تک دیا نوڑے یا دو تاہو نورا میرے تنے کی گی موڑے میں اس نے مور تو ایک اشابہ ذر روڑے آ اور تو لوگوں میں قلب تک کھولا کہ ڈوڑے نہیں سابی گی اگر ڈوڑے کو ڈوڑے گا نہیں ساکھ نہ رہا اگر میں قلب تک زان خخ کر رہا نداشوی پتی بابا اگر قلب تک نق کی چلی اردوب در اکاتون اموز کن اگر مندن کو مومان دی ساب مدے ہم بھی ہوگا اگر قلب تک مق کے نوڑے دوا دے پھوڑا اگر قلب تک پارا اور اس جا کور چکوے چشاہ بمرمان نہ دغه شانتیا کو دو دن زنه دن برابر نلی هم دیا او کا دکا هم ده خلق و ده پارا نتی ده ده خلق و ده پارا و دو ده رکاتونا که نبتی ده خلیه نزدت مغوارا او قدی بانده و استعیم و بستر و سرا که دغه مونده نرادی که تا قدی ده اللہ نه امداد دوارا و اکیلی دی دری دو ده خستان ماز که در چشم مردم گزاری در آف دا د خلکو په مخ کې اردو درکاتونه کې دا د دوزخ چابي ده نو د خلکو مخ کې نه د الله له رضا دپاره ښکلې لمونځ کوه بعضې بنده وایي چې دنیا تړم او الحمد شروع کړم نو الحمدلله سمه ویم خو بسې والصلوات والطیبات مې چې السلام به ویلو وشي کېږي چې دا خو زه ولاړ یم التحیاتو کی جو رہا الحمد نے میں التحیاتو روشت اور التحیاتو تکینو میں التحیاتو للہ رب العالمین الرحمن الرحیم جو کل ہو تو رہا رہا جب ناس سے ما اتا والا رہا بے التحیات فناس تبا بے الحمد اور رکات یو دو کتر دو کتر دی مد بھی ہو گئے انہا توجہ بسنگ برابر شد نو دا منزه دا سبق چوه نو دا دی معنی تا خیاله دا هر یو تی معنی تا خیاله با اصدقه او چه تو خود لیگه تو سبحانک اللهم شروع که نو دا دی معنی تا خیال کو چه دو تا سوه ما الحمدل شروع که نو دی معنی تا خیاله که تو خود ازر خبر کم تو تیم چه حمد سنا تالا دا با اللہ پاک نعمتنا بشمیر دا یوسیز دا گنوائی دا پارا چمن نسال پیشکو
یا په احادیثو کې مثالونه راغلي د فلانې صحرا د ریګستان د شګو شمیر نه به څوک وکړي. یو لوی دشت او د صحرا شګې شمیرل زما ستا د وس خبره نه ده. یا د ونو پاڼې شمیرل دا هم زموږ د وس خبره نه ده. کله کله وایي بنده چې د آسمان ستوري څومره دي نو د آسمان ستوري شمیرل دا هم ګران کار دی. خو دا ټول ممکن دي، دا شګې شمیرل ممکن دي چې وشمیرل شي، دا د ونو پاڼې شمیرل دا هم ممکن دي او به شمیرل شي، او د آسمان ستوري شمیرل دا ممکن دي او به شمیرل شي. خو د الله نعمتونه شمیرل که چا شروع کړل نو دا بالکل نشي کېدلی. دا تمام اولین آخرین پیریان بنی آدم په شریکه د الله د نعمتونو شمیر که شروع کړي بالکل نشي شمیرلی. دا مخلوق به خطر شي خو د الله د نعمتونو شمیر به پوره نشي. دا ممکن نه دی، ممکن ځکه نه دی. الله پخپله فرمایي وان تعدوا نعمت الله، که چېرې تاسو د الله د نعمتونو شمیر شروع کړ لا تحصوها، الله وایي تاسو به دا ونه شمیر، چې الله وایي نشي شمیرلی. زوټو څوک کېدلی شي نشي شمیرلی. نو دا د انسان او د پیری او د فرشتو د وس نه بهر خبره ده چې د الله نعمتونه دې پوره پوره وشمېري. پیریان بني آدم او فرشتې دا د عقل خاوندان دي. د دې نه علاوه دا نور مخلوق غیر ذوي العقول عقل دي کې نشته. نو دا د عقل درې واړه مخلوقه د الله نعمت شمېرلی نشته. شمېر خو پوره کېږي نه، او که داسې لږو لږو نعمتونو ته بنده خیال وکړي نو په دې له دماغ به دې ومني او په ما نعمت شته. د پخوانو بادشاهانو قصې به مو اورېدلې وي. نغې پخواني بادشاهان د شپې چې تیاره به ول ډیوه به یې بلوله، د تیلو ډیوه یا د غوړو ډیوه، د ډیوې رڼا به څومره وه؟ چې هر څومره زیاته خو ډیوه وه. نن د یو غریب سړي په کور کې ډیوه نشته، بلب دی او رات دی. دا د بلب او د رات رڼا پخوانو بادشاهانو لیدلې وه. دا دومره تیزه رڼا دا اوس چې کوم غریبانانو کره دا پخوانو بادشاهانو کره نه وه. لکه فکر وکړه چې د پخوانو بادشاهانو نه ستا سهولت زیات نه شو، ته په دې شکر نه ادا کړې. پخوانو بادشاهانو د بله په درار رڼا لیدلې قدرې نه ده، نن دا کره راده نشته او پنه نشته. د پخوانو بادشاهانو تصویرونه که چېرته کتابونو کې ګورم یو خادم ورته ولاړ دی او ورته په پوزې وایي، نن تا کرا ببوز کم دی. که غریب سره دی نو هم پکې وکاره لګېدلی دی. پخواني بادشاهان د مچانو نه به تنګ و، مچانو پرې راتلل. نو د قدیرې دا لخته را کچا چوری چې ولګول دا پاڼې دا به داسې پستن باندې نری نری اوسېرلې لکه د ویښته غوندې به ته جوک هغې ته به مچ بڼک وي، مچ بڼک نو مچان به دې سره د باچا نه د مشکان سړل په مجبړه. نن پتا مجنه کېږي تیز پکې دې لګول دی. نو ته دا د پخوانو بادشاهانو نه ښه نه شولې، نو په دې شکر نه ادا کړې. پخواني بادشاهان چې به په سفر باندې تلل نو په اس به سواره شو، تیز رفتار سپرلي اس په اوښو په قچر او په خر به هم سورلي کوله. خو د بادشاه لپاره به اس نه به په اس ورېده،
نو په میاشتو میاشتو مزل به کو. او نن چرته چرته ځي؟ نو پخوا چې بادشاه په میاشت کې کوم سفر کو، ته په ورځ کې لاړم چې واپس رام شي څوک دنه خبره نشته. څلوېښت پنځوس کاله مخکې چې زموږ دا مشران به حج له تلل، شپږ میاشتې به یې سفر کوه. د حج دپاره به شپږ میاشتې لګېدې، درې میاشتې مخکې به روان شو او درې میاشتې پس به د حج نه راته. نو شپږ میاشتې مزل وکړ. اوس ته په شپږ ګینټې کې عربو ته رسو چې ډېر تېز کم رفتاره کم رفتاره جزوي د پاکستان نه جدې ته شپږ ګینټې، یعنی په څلور ګینټې کې رسې. د پېښور نه چې کراچۍ ته ځې نو میاشت کې به رسې، که ته په اس ځې نو میاشت کې به رسې، اوس که په بس کې ځې نو په ورځ کې رسې، او که په جس کې خو لږ سات ورځ ګوره. نو دا نعمتونه دي د الله. پخوا چې زنانو به جامې وینځلې نو خویندې به یې راجمع کړې، میندې به یې راجمع کړې، نن موږ جامې وینځو. نو یوې به برقې راستې د کوینه، او بله به ټیک ته ناست او اور به یې ورته بلو، او صابون به یې پکې اچولو، جوشېدلې اوبو کې به یې جامله غوټې ورته ولې، او بله به ناست او په کنال کې به یې جام، او بله به په تخته او په سوباړي لګیا او جامې وي پنځه شپږ کسه خو به لګیا وي په جامو باندې. اوس د خدای مشید را سره لېږلې چې یو ماشوم جینۍ یا یو ماشوم هلک د ټول کور جامې ویني، نو لږ ساعت کې یوازې په یوازې، او که د وچو د انتظامیې نو بغیر د نوره غوچېږي. او نو دا دومره سهولتونه الله در کړي دي، نو په دې ووایه الحمدلله. ما ورته الله له شکرې دي چې دا دومره هر شی راکړي. پخواني خلک به د لوږې مړه کېدل، د لوږې له لاسه به مړه کېدلې، خوراک نشته. اوسني به ډېر مړوالي نه مري. دا بیماریان یې څومره دا د ډېر خوراک دی. شوګر به څومره جوړېږي؟ وي خوراک زیات کړی. بلډ پرشر به څومره جوړېږي؟ وي خوراک یې زیات کړی دی. د زړه حمله پرې څنګه راځي؟ وي غوړې ډېر خوړلي، د زړه رګونه تنګ شي، هارټ اټیک ورته وایي. نو دا اوسني ټول بیماری دا د ډېر خوراک دی. پخواني د لوږې مړه کېدل او اوس د ډېر مړېدو نه دي. دا ټول بشمیره نعمتونه د الله پاک دي. او په دې نعمتونو باندې شکر چا ادا نه کړ. عطا ابن ابي رباح رضی الله تعالی عنه وایي، وی الله پاک فرمایي چې زه دې بنده لا دا طعامونه هر وخت ورکوما، خپل خپل د خوراک چیزونه ولا ورکوما، خو که یو وخت کمی راشي نو دې په مجلس کې کینی، نو فریاد شروع کی چې بیگا اوږې پاتې شي، او من که رسنو اواړه نهر ګیلې شروع کی، او بیگا بیدلی نه و، او ټوله شپه اورېدو اورېدو خوب نه و. دا فریادونه شروع په مجلس کې هر څوک را لګي، بیدلی نه و، دا نه و، خوراک نه و، څښاک نه و. او الله وایي که د ده عملنامه د ګناهونو ډکه ما ته راشي، نو زه یې د فرشتو مخکې نه بیانوم چې دې پلاني بنده مې دونه ګناه وکړه او دونه ګناه وي، زه یې نه بیانوم. او که زه په دې یو پوټې کموالی وکړم نو دې په مجلس کې کینې، نو زما بد شروع کړي چې خدای ما له څه نه راکوي، او نن یې لوږې نه مړ کړم، او نن راباندې ګرمي وه، نن راباندې یخي وه. دې فریاد کوي، انسان فریادي دی، شکر نه ادا کوي. نعمتونو ته خیال کوه، او بیا داسې خیال وکړه چې د ځان نه ښکته خلکو ته ګوره، نو ته به شکرګزار. او که د ځان نه اوچتو خلکو ته دې وکتل، نو ته به په الله اعتراض کوو، ناشکره به شې. نن که ته په شکل باندې ګرځې، نو پام کوه موټر والا ته ونه ګورې. موټر شکل او موټر ته ونه ګورې، ته پیاده خلکو ته خیال وکړه، د
نو ته وای الحمدلله شکر دې خدای زما خوشې کښتا ګوردا پلانې پیاده ګرځي دا ګرځېدو طاقت یې نشته ټول په تکلیف روان دي ما سره خوشې کړلې نو ته په دې شي کوم شکریا ادا کړې خو ته پیاده ته نظر وکړه او کته موټر سایکل ته وګوره او ما سره سایکل لې په تا عمره تا عمره زه خوشتورې شوم ادا د نر بچي خو بس لاس او پی برابر په قلار پراته دي او څومره تیز روان دي زه لا رسېدې نه شم او ډېر اوس رسېدې موټر سایکل والا دې سایکل او پیاده ته وګوري موټر ته دې نه ګوري اور ادا فلانی پر موټر کې روان دی زه په موټر سایکل یې مو دې نه شکرې کوي سایکل والا خو پیاده ته وکتل دا پیاده به چاته ګوري دا پیاده دې لږ معذوره ته وګوري یو بزرګ د جمعې مانځه له روان او ګرمي سخته وه خو د دې بزرګ پخو شکلی نه وې نو ګیله نه کوله خو اسې په زړه کښې راغلی یا الله ستا دومره لویه خدایي ده هر سره سره ډېر دي خو زما پخو شکلی نشته خپې نه سوځي زړه کښې بې اختیاره یو خبره راغله بزرګ په خولې ګیله نه کوي د الله نه اوړه کښې راغلې چې زما شکلی نشته خپې مې سوځي ستا سره خو بې شمېره خزانې وي لږ ساعت چې تېر شو نو داسې د لرې نه دوړی شي دلا ګرد غبار دی ده ورته کتل چې دا ګرد ته څه دی ګرد را نږدې کېده چې را نږدې شو نو یو معذوره سړی دی هم د جمعې مانځه ته ځي او دا دواړه خپې شوې دي نا په څلورګولې را روان دي نو دا دواړه لاسونه هم په ځمکه لګوي او دواړه کونډې هم په ځمکه لګېدلې دي او دا پنج او پسې مړې مړې راکېږي او دی چې قدم اخلي نو دا خپې روانې ویجاړې داسې ځینې هغې سره ګرد غبار د دې بزرګ چې ورته وکتل پاک قضی فورا پسې ته پرېوت یا الله شکر دی زما خپې روغې دي تش د خپو تلې مې سوځي کونډې مې بچ دي لاسونه مې بچ دي د دې سړي خو کونډې د کونډو نه کښته ټولې خپې او دواړه لاسونه په دې ځمکه وسوځي د شکریې ادا کړه د کروغې نو ناروغه ته وګوره که سایکل والی نو پیاده ته وګوره د ځان لپاره مه ګوره البته په نیکو اعمالو کې بیا د ځان نه پورته خلکو ته وګوره ته پنځه وخته مونځ کې جومات ته ځې راځې خو د شپې نه پاس نو ته بېلمازه ته مه ګوره پلاني ته وګوره څومره غټ دی څومره صحتمند دی او څومره مالدار دی دوی مونځ نه کوي زه خو پیم الحمدلله خیم ته بیا هم پنځه وخته تا نه به ځان روک شي ځان به ته یو لوی بزرګ ښکارې شي ته دا پلاني مونځ نه کوې او زه مونځ کوم نو ته د ځان نه لږ پورته وګوره پلاني د شپې پاسي تهجد کوي او داسې د ورځې نور خطو نه پس د هغې نه جنته دوه پس بیا ګوره نه هغه مونځ هم کوي تلاوت هم کوي نو زه به صرف پنځه وخته مونځ کوم زه خو درته نه رسېږم د پخوانو بزرګانو حکایات د هغوی حالات وګوره چې هغوی به څومره عبادت کوه اوس که مونږ وویل چې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه څلوېښت کاله ټوله شپه عبادت کړې ویښتې نو دا نه وایي چې مونږ لرې د خدای توفیق را اخو امام صاحب وکنا من دا غته چته راشت من د شپې نشو پاسي دا خو امام صاحب وکنا نظر کمزوري ده که اوس د شپې د څوکیدارۍ پوسټ ووته چرته سرکاري ته ور چې ته به د شپې د بازار څوکیدار یو شل درخواست به م ورکړي او سفارش به م ګورې چې ما دې څوکیدارۍ کښې واخله نو بیا دا نه وایي چې موږ د شپې کولی شو که نه شو کولی بیا دا ریدي شو که نه شو او که نه ته د شپې څوکیدار یې نو زړه کښې دې دا وي یاره کمې پورې جمدې نه څوکۍ به کوم ټوله شپه
ګوره د شپې سوکیدار شپولی ورسری نه د شپې شپېږي وي ټوپک ورسری که چې ته غل غده ومیني په هغه ډزل کوي خو د هغه علق نه هم دا داسې امکان شته چې غل د باد ډزل کوي او په دې شپې سوکیدارۍ کې باران شته او ګلی هم پکې شته یخنی هم شته او ګرمي هم شته په دغه ځای کې دا نه چې خو امام صاحب وکړه اوس خو ته سوکیدار صاحب یې نو ته وایې چې کومې پورې جمدې نو که خیر سوکی به کوم هغې کې نغدې پیسې دي او د شپې په عبادت کې ثوابونه نه هغه لکې قرض دي هغې کې به سوخ لګي نو په عباداتو کې نیکانو بزرګانو ته وګوره د ځان نه اوچتو خلکو ته وګوره او یې خدای امام داسې او د ځان نه کم تمه کړه نشوې الله شته کړې دې ته خیال وکړه که ته نشوې نو تا له به د دنیا دا ټول نعمتونه چې سوله وینې او تا له الله د دا به تا له څه درکړي چې ته نه وې چې نه وې یو نعمت دې نو درکړې نو په دې شکر وباسو یا الله شکر دې چې زه دې موجود کړم زه دې پیدا کړم د هغې نه پس دې بې شمېره نعمتونه راغلل چې پیدا شوې عقل فکر یې درنه درکړ نو دې عقل فکر باندې دې شکر ادا ستا په دې دماغ کې یو نظام الله جوړ کړی او ستا دې دماغ ته په یو سیکنډ کې د دې ټول بدن نه یو لاکھ پیغامات رسېږي د پښو د دې ګوتو نه والا تر د سر ویښتو پورې د دې ټول بدن نه نری نری رګونه راجمع شوي دي او ستا د ملا په دې تیر کې دا ټول تارونه تللي دا نری نری رګونه او دماغ ته رسېدلي دي او په دې یو رج کې د هر طرف نه پیغامات دماغ ته رسېږي نو په یو سیکنډ کې ستا دماغ ته یو لاکھ پیغامات ورسېږي او بیا دغه دماغ هر یو له ځان له ځان نه جواب ورکوي زه ورته په اړه خبر هم لرم چې موږ سره دومره نظام شته اوس که په دې نظام کې خلل راغی نو بنده بیمار که دا یو دماغ د چار پرېښودو یو دماغ نور به ښه غټ پټې ښه خوراسکات کې ښه ګرځېدل کې ښه لیدل کې ښه خبرې اورېدل کې خو دماغ د چار پرېښودو ډېر به ښایسته ښکاري خو کله بیدارې وجې هر څوک بل ستا په حق افسوس کوي دا فلاني دماغ کار نه کوي نو لیوني عقل یې نشته نو ته شکر وباسه یا الله شکر الحمدلله چې زه دې روغ جوړ پیدا کړی یم زه لیوني که دا یوه ژبې درنه واغوښته نو ستا په زړه کې بې شمېره خبرې دي دا هغې اظهار به بیا په څه بیا په لاسونو هغه اظهار نه شي کولی په غوږونو په پوزه او په شونډو په لاسو په پښو باندې هغه د زړه دننه خبرې هغه ته نه شي ښکاره کولی خو ژبه الله درکړې ده نو په دې ژبه د اظهار د ما په ضمیر کې ستا په زړه کې د خوشحالۍ خبرې دي ستا زړه کې د خفګان خبرې دي ګیله مانه ده شکریا ده دا ټول ستا په دې ژبه باندې راځي په دې یوه ژبه کې درې زره خانې وړې وړې کندې دي پکې په دې ژبه کې او ستا خولې ته چې کوم شی ورغی هغې کندې ته ورسېده او په دې کې یو لباډیه لګېدلې ده او فوراً دماغ ته لاړ چې دماغ ورته وایي دا شی چې خولې ته دې واچوه دا خوب دی دا پیکه دی دا مندیجن دی دا بېمال دی دا یخ دی دا تود دی درې زره خانې پکې پوجې ته خیال وکړه ته خو په هوا تېرې او سا اخلې او د ګرمه هوا د دننه نه بار راولي خو دې کې خوشبو بدبو وغیره دا نظام د الله درکړې دی که دا پوزه دې خرابه شوله ته به خو خراب شې څوک پېژنې بس خولې ته واچ دا ټول الله پاک نعمتونه دې بندیانو ته ورکړي دي په دې نعمتونو باندې به د الله شکریا ادا کړي.
چې شکریا دې ادا کړل لا ان شکرتم لا ازیدنکم الله بل دې ډیر برکت نو واچي په لږ وخت کې د دې ټولو نعمتونو نه به ډیر ډیر پیدا واخلي لا ان شکرتم لا ازیدنکم ولا ان کفرتم او کنه به قدری دې وکړه د دې نعمت به قدر او نه شکر دې ادا نه کړ ان عذاب شدید الله ویلیم عذاب سخت در نه واله ما دا نعمتونه به نه واله نو باندې الله دې عذاب نو ساتي په هر نعمت باندې دا الله په شکریا ادا کا او ګیره دا پرې نه مکو یو بنده او سات پر سات دے دا اللہ نے دیلے کو دے فلانی شیئے دے دا کرو فلانی دے دا تدی دیر دیلو نرستو اللہ پاک دا اگر پزرت دا خبر اور رواجو دا جدہ دے دے نے حجرت پر کبل وطن تلاش کبل وطن تلاش آپ آگے دے کے وقت دیر تو او ډېر لوی مال او دولت یې اوګټه ډېره موده تېره شوله او ډېر مال بیا په زړه کې راغلی چې زه خپلې علاقې ته ځم خپل کلي ته ځم را روان شو نو هغه ټول مال حال په دریو اوښانو باندې بار کلي ته راځي په یو دشت باندې راغی نہ پوخان اسرا در شتا سود در شتا کپڑے قیمتی شتا لا جواہرات شتا خوڑوڑے پکی نشتا اگر چا پیر لیر پوری کی نظر لگئی نو انسان پا نظر نرازی او دیتا لگے دلا سا دیر زیاد کمزور شتا خوراک گواری ای پدق دشتی او پرشتر انسان پششتر را ڈوڑے ور سروا ندی ہوتی چیئے سریا دا ڈوڑے مادا ہوتی کی اچھا پیر نظر رہے گو لیرے پورے باجی نشتری ادا ڈوڑے سے خرسو امنا بے ماں تا تکلیف دی خیر دی پار سو چرا کیا نو مالی آرہا کا نا ہوتی سے نکار سو آخر که دیوتی پار پوچی زما جب تیرا کن آقا وقتی خطر بارکلی اوخان در سره دی دا یو بارکلی اوخرانی یو دوڑه بدر کن دیوتی دا خود دیره کن آتی زبی قرصور نکو تیغواره کالی والا که مالی مال زبی نکر سو اور لگ سات پاسد دا چیت لگ سات توشی تا بدا لگی مر شو تریوارا دا پاتی کی نکو یو دوڑه بدر کن تو خود مرگ بکشی تو خود زن سر اوخان بود یو مال راک د دې کړه کړه چې دوی واره خان پاتې کیږي نو یو ورته کوم توګه برا پات یو بار کلی او خو ور ایا ډوډا ولا هو وی خپل پستر دی روان اشدا بیا روان می مزل کوي بیا با خوش دې کې وتا د تند تکلیف شروع ګیو چا پیر د اوبو بیا درک لګیږي نه نو بیا فرشتر انسان پا شکل کراغ للا او بور سرائے نو دیو تیمار دیو برا او تیمشن دی پا پیسو ایرا پا قیمت ایرا لراتا او ایجا خاصونا او کتقوانی نو داتا سر پو خان بار کنی یو مادا را که یو ستا او بو خوستا ندیو ایدا خودی نکرانی پا دیو نا قیمت پسو او بنور کیا او تیزا خرسونا وستا جلتی تیر وارا نو کدی خوخی وارا کنا اخلی ماخ دا زنا مجبورن اگر یو اوخی تلوار که یو دلاس و دیو دوار کنیز کلی دینا پس بیا سفر شروع دیو ناگانا دا آدس ماتی تکلیف شروع شو خواه دس نماتی سی سونا وقتی ریدی مدتا تکلیف زیادی گی بیا پرشتر انسان پشکل کرار للا دیو حکیم پشکل کرار داری و سرشتا دې له څه پوسه دې دا وتی ما سره علاج شتا زه ورک دارو درکم او زه ډېر پاسا نشتا او بس مات شي بس تکلیف به ختم شي
او دا تاسو سره چې کوم بار کړی او خدا یو په دا ما را نا ته چې دې امدا غواري زاري دې کړی را او سونا مودا چې ما دا ما وګټو نیو دل خوراک لپاره مې او بار کړی ورکو بل دل وور لپاره او دا یو پاتې پرې چې دا په کور ته یو شم دل دا دارو والا راکه مفت را او ته نه دا قیمتی دارو دی تالی مفت را او تا اصل اس مرین دا او بلی ما تا پاکی شی او خوخ اینو چه دارو در کم اخمال راکا دارو در کم اتو خبر او جو کور تلاف تکلیف جا پی خدا او دی سر او دا دوالا خمال دارو راکا دارو والا ورکا چه داری استعمال کل لگ وقت پس دا اغدس مات شو او چه سونا تکلیف اغت نغتل شو خدری والا خان داری دا وقتی او بی بی آواز را اے نا شکر بندا پده یو رس کتا تا یو دوڑے یو گلاس اوبا او یو زن او دسماتی ستا دا سمر مدی پا محنت بانی اوشی سمرہ کلو نتا محنت مشقت کردے سمرہ دولت کے گتلے غدری او خان پیوزل دوڑے پیوزل اوبو پیوزل او دسماتی لارو سمرہ میں دا جندے ہر روز میرے دخ در کردے خوراک میں در کردے سکاک میں در کردے دا او دسماتی تقاضی میں دل پوری پوری مالے دے نور کل سرائی کم شکریہ دے را دا آدھا ویدا بند پازان بانا گوست ہوئی سے جیاد نا زدیر نا شکر ہوگا ماستا دا نعمتی دا شکریہ نا دا ادا دیر پس بند شکریہ ادا کو نمم چختل زاد دو گو سار را پاسو تول رستی ریشی ما خام ماس و تنشی دا شکری خوبو کو بیا عمر دیگی گی خویو نعمت کم بیا گی خورا کون خدای را کئی جامعی خدای را کئی دولت خدای را کئی صحت خدای را کئی بچی خدای را کئی پکم ہم شکریہ ادا پر ہر یو نعمت باندھے دا اللہ پاک شکریہ ادا کول پکار من کمزور ہوں کدا پیدائش نہ تر مرگ پوری پسجدہ پراتی اور دا اللہ حمد و ثنا وائی گورے من دا اللہ دا نعمت کل شکریہ پورا نہیں شو دا پیدائش نہ تر مرگ پوری نہیں شکر کو حضرت داؤد علیہ السلام یوزل اللہ پاک تعرض کو یہ پروردگار کی اور نعمت کرا کی اور جو پاگے بانے کی اللہ شکر دے نو دا شکر لفظ چمیوی نو دا خود ازان مستقل بل نعمت را کر نو دا دی نعمت یعنی دا دی شکر شکر بسنگا را کر دا خود ما دا وصف پار را جز اس دا هر نعمت شکر ادا کر عاجز ایمان بی اللہ پاک وطاو فرمائل جدا عاجزی دی را تخکارا کر لن دا لی کامل شکری آدھا نمو بھی عاجز کمزور ایمان جو سمرا وس اللہ را کئی نو پکار دی چھو شکریہ ادا کی اور چھو کلا کمزوری نو زمن پا دے کمزوری اللہ پوئی گی بیارا نو اللہ گلہ نکے اور چھو کلا جوڑا پرتے پرتے ایسے دے ستو نو دا غیر پا دے الحمدللہ شکر اللہ اور یا دا خدا پا حکمون مرے دا اللہ حکمون چھو منے نو دا اون شکریہ دا اللہ پا جرے من تر صحیح طریقے دا عبادت توفیق اور دا شکریہ توفیق را نسی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.